ناستو كشرانو مشرانو زوانانو في اجازه سره په فرمایش سره د محترم حاجی عبدالرشید عمر حاجی پیر محمد خان اڅکزئی حاجی هدایت الله کاسئی سید شوکت آغا و جعفر خان دومړ و نثار احمد کاکړ نصیب الله محمد طیب دومړ و جانزیب خان دومړ بلکې د ټولو ناستو یارانو ځوانانو ستاسې فرمایشتونه انشاءالله درته وایو د ټولو فرمایشتونه چې زما یې نومان نه دي زده د ټولو فرمایش دي دغه اوله غزل ستاسې محترم حجیانان آغا و او د دې انډیوالانو د ټولو فرمایش خلقو دا خو ما ينتوب دي
Jar sam, drugo sapaje.